رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې کله زه وفات شم زما د وفات نه بعد اے زما امته اے امت محمدیه اے مسلمانانو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایلی ترکت فیکم امرین یعنی ترکت نبی اسا فریخ دي ما فیکم پتاسو کې زما مسلمانانو اے زما امتیانو امرین دو شیان لم تدلوا هرگز بتاسو گمراه نشئ ما مسکتم ترڅو پر تاسو منګولي لګولي به ما په دې دواړو باندې که په دې دوه شیانو تاسو منګولي لګولي هیڅوک به تاسو ګمراه نه کړي دجال به تاسو ګمراه نه کړي نیټو به تاسو ګمراه نه کړي هیڅوک به تاسو ګمراه نه کړي اول کتاب الله د الله کتاب ده په دې باندې منګولي ولګوئ په دې باندې ځان پوهې کوي په دې تلاوت کوي په دې باندې عمل کوي د خپل کور کې حاکم کوي خپل ملک حاکم کوي اول کتاب الله دوم وسنت نبی او د نبی علیه السلام سنت نو نبی علیه السلام فرمایي چې ما په تاسو دوه شیان بخي چې تاسو به هیڅکله ګمراه نشئ تر څو په تاسو په دې باندې عمل کوي اول کتاب الله دی الله کتاب ده بیا نبی علیه السلام فرمایي نور حدیثونه راځي احدهما اعظم من الاخر یو په دې کې د بل نه غوره ده لکه څنګه چې د قرآن مرتبه غوره ده په حدیثو داسې معلومیږي لکه څنګه چې د الله ذات غوره ده په نبی علیه السلام باندې دا رقم د کتاب الله مرتبه په حدیث باندې غوره ده کنې دواړه وحي دي قرآن هم وحي ده جلي حدیث هم وحي خفي ده نو دواړه قرآن او حدیث دواړه اسلام جوړ ده نو نبی علیه السلام فرمایل چې تاسو کې ما دوه شیان بیخي دي د الله کتاب او زما حدیث په دې دواړو باندې تاسو عمل کوئ هرګز به تاسو ګمراه نه شئ سبحان الله الله دې موږ ته توفیق راکړي چې په دې دور د فتنو کې د الله په کتاب باندې منګولې ولګو د الله کتاب باندې عمل وکړو د الله کتاب زده کړو د خپل سیرت او صورت کې راولو